السلام عليكم او استلي ماشي خالد خانيما دا بخو تلهم عدلاتا عام پورسیس عدلاتا او وزد آغزین واپسی کروانی ما سویحان روڈ نا را کشو ما دا علین روڈ ده او سیده دا چی ری ابوظبی سیٹی تتل ده او زبزم موسم پاتا ماشاءاللہ دیر خیستا موسم ده وسو دا روڈ ده دا 120 روڈ ده او ماشاءاللہ مخکی وسو نیشنل لیم را روان ده دا جنڈی منڈی وسو روڈ رو باندی لگی تاسو ته بخکاری ماشاءاللہ دا ونو بوٹو بلیحاز سارا دیر خیستا ویو ده دا تاسو ته بخکاری زکا لیفت سیٹ تا رائٹ سیٹ تا کابلی لگو لے دے دا بوٹی ہو دی دا کجور ہونے دی دلتا زیادتر دا کجور ہونے دیر زیادی بھی کجور ہونے سعودی کی او دوبائی کی کجور ہونے دیر زیادی بھی سرگوره مختا خواب جیتا چینل سبسکرائب کرده نی نو دوسر سبسکرائب کئی پا دوبائی که داسی خیستا خیستا زبونه ایزا بتا خدا داغی نمی بیوگا نو کوم دوست ما خامه تیم ده ساڑی پانچ بجی دی و مالا دیر مزر اکلا دی موسا مامی جیسا سریم شیر کما بس دیزینا الخلیج عربیا روڈ دے دا شروع شو دیزینا دا رائٹ چی دے دا خلیبا سیٹی تتلے خلیبا زید او شعبود سیٹی دیتم تلے دے دا غروڈ ماں خیطہ بتا ستو بیخ کاری پا دی رائٹ کے خلیبا سیٹی او زید سیٹی شعبود سیٹی المفرق دے بریج بندی جو روخی جے دے لب طرف تا زید دا شعبود دے او زید سیٹی دا سیده سیده خمات از دوگی چی ده تل ابوظبی سیتی تا پا دوبائی که زیاد رش سٹیم وی دی سهر تیم که رش وی او دی مخامی تیم که رش وی سهر تیم که رش ولی وی طول خلق دیفتیل روزی دیفتیل زی او اکثر که پیوه کمره که لس کسانی نو زیادتر ده دی بینزو شپگو سر پگی لیسنسی نو دو زش پک گاڑی دو سر دا سی پا هر کور که چیزو که چه آر یو کس سر چه لیسنسی دا سر باق پل گاڑی نو دی وجینا بیا پا روڈ باندی رش سیواوی دا غی دی وجینا بیا ٹریپک جوڑ شی دا غی ٹیم که سهاری که بی او دی مخامی که بی دوست از دوباختاری ما خطرش دلتم شروع شو دا دی لیوتو نصر سروا لگی دا نهر گاڑی بریک باتی و لگی دی خواد کم چی غد گاڑی بی آغا پا ایٹی سپیٹ کی بزی او دا غریٹ لین دا غو دا پارا بی دا غریٹ او دا او دا دو لین بی نو دا دین که پرس کسی واکی گی سپیٹ بڑاوی نو اولا بیا فائن ورکی اوکا هر زیگه سمرم روڈونا غٹ شیگنا داغی پا وجود بیام رشوی اگه دلتا داغو خیر وسو انزا پتی روڈ ده اکو دو دیچ چار سلور پتی نو کلا چی دوبای تزیده مین روڈ توزی حیوی توزی نو پاگی که لس پتی یا تا پتی روڈ بیم پاگی باندیم بیارش شروع شی دی مازگری ٹیم کی سہر ٹیم کی دا دو ٹیم پاگی باندیم رشوی دا پا روڈونو نا دا چیارا روڈونو غٹوی دا غی دو جنو برش کم وی دا سمر گاڑی زیادو جدائی دو جنو رش سیوا
کنه بیا د سهار او ماخامی ټیم نه لاو بیا رش کم زمون سره مخه ترازی مصطفی ته وګورم مصطفی کې زما روم دی نو سم ډیوټي ختم شو زم به کمرې ته راځي زما سره مخ ته ګوره خو دوستانو کبرس کې یو سګسان بغداسي چاغو یار یو ځای لیدل غوړي دوبۍ کې ابو ظبی کې کمنټس کې دا غزې نو مولي کوي هغه زه ته بم لاړ شم سو د بار بال تم ویډیو غني جوړی کوم نو دا چې به کوم خوښمند وي نو دا غزه لپاره ال ته بم لاړ شم هغه زه کې ورته ویډیو جوړ کوم څو کې نو کمنټس کې راته ولي کوي دا غزې نه دوبۍ کې د ټول نسخ قانون چې دی د ابو ظبی دی ځکه چې دا په ورلډ کې په 9 نمبر باندې د ابو ظبی قانون په 9 نمبر باندې دغه دونه دا سخت دی دلته بار سره په روډونو باندې په دوبۍ کې رعایت کوي مثال 120 روډ 130 پورې تللی شي دلته چې 120 روډ 120 کې وځي دا اوسې نه په دې رایټ سره دیمنز کې دا کیمرو ولاړه ده نو دوستانو زمون روم سیټ ته دا مکمل لاین لګیدلې ده رشته او راځي ګوره را سره ما خو ویډیو بکټ کم دلته کې نه راځي ما ته د مصطفی مینه پکې